بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو یو ځل بیا ستاسو ورور ستاسو کوربه عمر خاکسر د پروګرام تپو سره تاسو ته مخاطب دی کتونکو نننې پروګرام با زمونږ په دې باندې په ټول ملک کې چې کوم جزوی لاکډاون روان دی د هغې په وجه باندې د یاړمر چې کوم دي مزدور کاره خلک هغه د سختو مشکلاتو سره مخ دي په دې لړ کې عمران خان یو پروګرام رئیس تیرې احساس په نوم باندې هغې باندې به نن مونږ خبرې تیرې کړو یو ځل نن بیا مونږ سره عثمان باچا صاحب ناست دی باچا صاحب پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایو ډېره مننه عمر بھائی تاسو بیا په یو اهم موضوع باندې مونږ له د خبرو کولو دعوت راکو یو جهان مننه بچه صاحب دا راته ووایه چې د رستم دیارمر چې کوم دي هغه د کومو ستونزو سره مخ دي او په دې سختو حالاتو کې حکومتي چارواکو هغوی سره څه امداد کړی دی که نه نو د تیرو شلو ورځو نه چې کوم لاکډاون شروع دی نو د هغې له کبله دیارمارو مزدورکارو ډېرو ستونزو سره مخامخ دي او لا تر اوسه پورې د حکومت د طرفه خو هغوی ته څه د راشن په دغه کې څه امداد نه دی ملو شوی خو البته مختلف سیاسی پارٹو سماجی تنظیمونو او سیول سوسائٹی والو تر حد الوسع پورے د غریبو خلکو سره امداد کړی دی خو بیا هم زو د رستم نیوز په وساطت باندې د خپلو سیاسی سماجی او سیول سوسائٹی د تنظیمونو ته دا درخواست کوم چې تاسو چې کوم امداد کړی خط الوسع پورې هغه ښه پوره دی خو بیا هم په خپل چاپیچل کې چې څومره غریبانان دي نو هغې سره چې مونږ څومره امداد وکړو نو زه وایم انشاءالله دا به د دې نننۍ زمانې یو قسم جهاد وي ځکه چې د یاړمار د تیرو شلو ورځې راسو بالکل د ډېرو ستونزو سره مخامخ دي او عام ورځ کې به یو مزدورکار دیاړې وکړه د 500 روپو د 600 نو د هغې هغه کاروبارونه ټولو بند دي په ټپه ولاړ دي نو هغې صرف حکومتی چارواکو ته او دغه سیاسی او سیول سوسایټی د تنظیمونو ته محتاج دي نو موږ چې څومره امداد وکړو نو دا به د هغې دپاره ډېره د خدمند خبرې بچه صاحب دې نه هم خبر کې چې رستم کې کم کم ځای کې او څومره پوینټونه لګېدلي دي او چې کم ځای کې پوینټونه لګېدلي دي نو هلته کې خلکو ته پیسې میلاویږي او که نه دا پوینټونه خو په تحصیل رستم کې د حکومتي چارواکو له وینا له مخه 300 جوړ شوي دي چې په هغې کې په مچیون کونسل کې درې دي او په رستم کې هم درې پوینټونه جوړ شوي دي په بازار کې هم درې دي په چارغولې کې هم درې دي او په لوی یونین کونسل کې هم درې پوینټونه جوړ شوي دي خو دغلته یو بله ستونزه رامخکې شوې ده چې هلته به دومره ګڼ تعداد باندې زنانه او نارینه راځي چې هلته د سوشل ډیسټنس هغه فاصلې چې کم حکومتو یا ډاکټران وي چې تاسو وساتې نو هغه بالکل لګېږي هر انسان دومره په بیړه کې دی او هر انسان دا وی چې بھائی زوړ امبی دی پوینټ لړ شم او ماته پیسې ملو شي نو دا پیسې چې د چاته د ایس ایم ایس راغلي د احساس پروګرام او یا چا سره د بینظیر کارډ هم دی دا پیسې به هغې ټولو ته ملاویږي خو تاسو ډیره ګڼه په پوینټونو کې مه جوړوئ ځکه چې په پوینټونو کې د پیسو مقدار هم کم دی او چې کم حکومتي چارواکي یا کم پوینټونه جوړ شوي دي نو هغې سره یو شمیر نور بله غټه مسله دا ده چې هغې ته د پیسو چې کم لیمیټ دی هغه 15 لکه روپۍ دی او چې دا کم 12,000 روپۍ ورکی نو دا 1 لک روپۍ تقریبا د 1200 کسانو جوړیږي نو په روز کې به هغې دغه 5 لک روپۍ اسټیمیټ دی او زمونږ غریبانان خلکو د کم از کم 200-300 په هر یو پوینټ باندې راځي نو دغلته هغې ته خو هغه پیسې ملاویږي خو د سوشل ډیسټنس هغه دغه بالکل ختمیږي نو چې کومو حکومت موږ دپاره دا امداد منظور کړی چې تاسو کورونو کې کینئ د کرونا وبا دا پیلو نه شي نو هغه پوینټونه اوسو د کرونا د وبا دپاره یو نوې سلسله جوړه ده نو الله دې خیر کړي چې د دې نه بلاسي چې تاسو وایئ چې بینک والا هر یو پوینټ 5-5 لک روپۍ ورکوي دا دومره او د یو کس ته د 1200 کسانو ته 1 لک روپۍ رسي دا خلک خو په ډېر ګڼ تعداد کې دي دغه احساس پروګرام کې چې کوم ممبران دي هغې دا خلک څنګه هینډل کوي نو څنګه دي ما تاسو ته وایي چې به احساس پروګرام په پوینټونو باندې د سوشل ډیسټنس هغه معیار بالکل نشته څنګه چې موږ تاسو ته په دې ویډیو کې به ښیو انشاءالله هغې کې هغه زنانه دومره یو ځای چې بالکل دای ترمنځ د فوټ پاسلم نه نو د سوشل ډیسټنس هغه دغه خو تی بیخي روک شوی دی خو بیا هم زه دا د سیول انتظامیه او د حکومت وکنه دا مطالبه کوم
چې یو خو دا چې کوم موجوده پوینټونه دي د دې استعداد د سیوا کې د 5 لک په ځای دي د روزانه د 30 لک 40 روپو پورې امداد ورکول شي چې دا دي غریبانو باندې تقسیم کی ځکه چې څومره زر تر زره دا پیسې تقسیم شي نو دا غریبانان خلک بخپلو کورونو کې کیږي او بل خبره دا چې مونږ د انتظامی نه دا مطالبه کو خو دا پوینټونه د لسو په ځای په تحصیل رستم کې شل کړلو نو دا چې کم پوینټونه دي په دې باندې به دا برډن کم شي او په هغه نیم بوج به په هغه نوي پوینټونو باندې شي نو د دې سوشل ډسټنس دا فاصله به د دې عوامو ترمنځ یو کوټې قایم شي او نورو دا یقین مې نه دی چې په دې لسو پوینټو کې دا غریب اولس ترسره شي په کم مقدار باندې چې دا پروګرام روان دی اختصاص پروګرام که په دې مقدار روان وي نو څونه ټایم کې به دې خلکو ته خپلې پیسې ورسي دا موجوده اختصاص پروګرام چې روان دی نو دا خو به زما نه شي خیال چې دا به تر اختره پورې هم دا خلکو ته دا پیسې ورسي خو بیا هم مونږ دا مطالبه کوو چې دا پوینټونه دې سیوا شي او د دې چې دا کم موجوده پوینټونه دي په دې کې د پیسو دا لیمیټو تر 30-40 لک روپو پورې ورسیږي نو انشاءالله زویم چې بیا به تر روژې پورې کم از کم دا رستم تحصیل به کور شي انشاءالله ډېر خلک تاسو وچل دي کې راځي سوشل ډیسټنس هغه نه فالو کوي انتظامي له څه کول پکار دي چې دا خلک دغه سوشل ډیسټنس فالو کوي یو خو دغلته چونکې د تحصیل رستم پولیسو په تلوسه خپل کوشش کوي او د پولیسو نفری په هر یو دغه باندې ډیپلایډ ده خو چونکې د پولیسو تعداد یا درې یا څلور پولیس والی او هلته 450 زنانه یا نارینه راشي نو هغوی هغوی نشي هینډل کولی نو حل هم دک دی چې صرف دا پوینټونه سیوا شي او چې لکه اوس دې زړو پوینټونو کې 650 نارینه زنانې نو کو 10 پوینټونه نور جوړ شو نو بیا به دې پوینټونو کې 300 به راشي او 300 به هغې نه وته لړ شي د سوشل ډیسټنس دا فاصله به برقرار پاتې شي ګنی یقین مې نه شي کو دا پاتې شي داسې ګرانو کتونکو دا نننې زموږ د اختصاص چې کوم پروګرام دی وزیر اعظم صاحب شروع کړی دی په هغې باندې مونږ خبرې ترې وکړې تر بل پروګرام پورې خپل کوربه او میرخاکسر عثمان باچا لور کې اجازت د لوی الله په امان